راځي موږ تاسو په دې ویډیو کې اوس ګورو چیټ جی پی ټي څنګه تاسو استفاده کولای شئ او څنګه ور باندې پوهیدلی شئ. د دې نه مخکې چې موږ تاسو چیټ جی پی ټي ته لاړ شو، اوله کې زه باید تاسو ته د چیټ جی پی ټي هر توکمه دروښیم چې په کوم ځای کې څه موقعیت لري، څنګه یې به تاسو کولای شئ چې استفاده کړئ او ما سره مخې ته لاړ شئ. د دې خاطر مخکې موږ تاسو باید مکمل د چیټ جی پی ټي ډشبورډ زه تاسو ته یو ځلې تشریح کړم چې په کوم ځای کې کوم سیټینګ موقعیت لري او څه کول پکار دي. هغه ټول کارونه به زه تاسو ته په همدې ویډیو کې درښیم او تاسو به ورباندې پوه کوم. موږ تاسو چې مخې ته ځو، موږ او تاسو ته به ډېر اسانه وي، هېڅ مشکلات سره به نه مخ کېږو. زه به تاسو ته دا سټپس ټول اخلم او تاسو به اوس په همدې ویډیو کې کوشش کوم چې پوه کړم چې موږ او تاسو څنګه چیټ جی پی ټي خپل ځان د خطر استفاده کولی شو، څنګه موږ تاسو سیټینګز کولی شو، سیټینګو کې کم ضرورتونه دي، کم موږ تاسو نظر کې ونیسو، کم یو روباټکس موږ تاسو رایټینګ کوي، کم یو صحیح رایټینګ کوي، خلک ورباندې پوهېږي چې دا چیټ جی پی ټي باندې لیکل شوی که نیچرل لیکل شوی. دغه ټولې هغه به زه په همدې ویډیو کې کوم. تاسو ته به زه درښیم چې څنګه تاسو هغه سیټینګز برابرولی شئ، کوم ځای نه تاسو آف کولی شئ، کوم ځای نه تاسو آن کولی شئ، کوم ځای کې کم سیټینګونه وکړئ. ټول هماغه طریقې زه په همدې ویډیو کې تاسو سره کوشش کوم چې در وښیم. نو راځئ موږ تاسو خپل سکرین ته به لاړ شو او خپل سکرین کې به دې باندې کار شروع کوو. نو زه به تاسو خپل سکرین ته بوځم، هغې کې به مکمل تاسو ته دا طریقه اوس درښیم. باید یو سټپ هم مس نه. نو راځئ موږ تاسو سکرین ته ځو. نو دا زموږ تاسو اوس چیټ جی پی ټي خلاص دی. تاسو کولی شئ چې چیټ جی پی ټي سرچ بار کې سرچ کړئ او د هغې نه بعد دې موقعیت ته راځئ. دا موږ تاسو سره چیټ جی پی ټي صحیح دی. دې ځای کې هر څه چې یو سرچ به ولیکئ، دلته به چیټ جی پی ټي ولیکئ. سمپل کار دی. که تاسو ساین ان نه لرئ، ساین اپ نه لرئ، ما نور ویډیوګانې کې ښودلی، تاسو هغه وګورئ او هغې نه اجزا کوئ. هغې کې کولی شئ چې ساین ان، ساین اپ هر څه وکړئ. خو راځئ زه اوس تاسو سره دا کلوز کوم او دې نه موږ تاسو کوم دا موږ تاسو سره سایډ بار چې کوم دی، دا سایډ بار دی ته ویل کېږي. دا سایډ بار موږ تاسو دې نه داسې خلاصولی شو، دې نه یې کلوز کولی شو. دا کلوزول خلاصول. دې کې موږ تاسو سره کوم یو نوی اپډیټ ورژن چې د چیټ جی پی ټي راځي، نوی اے آی هغه چې راځي، دې نه موږ تاسو کولی شو چې ویې ګورو. دلته دا موږ تاسو چې کلیک کوو وملیدو او دلته موږ تاسو سره دا چې دی دا پرومپټ باکس دی. دې ته پرومپټ باکس وایي، خلک به ورته سرچ باکس وایي، هر څه چې تاسو وایي ورته خپل په نظر باندې هماغه څه ویلی شئ. دلته به موږ او تاسو څه خپل پرومپټس لیکو او څه چې پکاري همدې ځای کې به موږ او تاسو ته هغه جواب راکول کېږي. دې ځای کې زه تاسو ته بیا درښیم سایډ بار دې نه خلاصولی شئ چې سایډ بار کې مکمل هر څه ستاسو سایډ بار کې دي. صحیح دی. سایډ بار دې نه کلوز کېږي. که کله کلوز شو درنه نه پیدا کېدو، دې نه سایډ بار اسانۍ سره خلاصولی بندولی شئ. صحیح دی. صرف کلیک دی، نور هېڅ نه دی. او مکمل سرچ هم څه کړي هغه دلته تاسو سره ښکاري. دا وګورئ ما چې کوم سرچ کړي، کوم ریسرچ چې زه کومه ټول دلته یا کم کار د خاطره هر څه د خاطره چې استفاده کوم هغه ټول دلته ما سره پراته دي. سیم تاسو سره به هم دلته پراته دي هسټري کې. زه به تاسو ته دا وګورئ دا اپ ډیزاین پرومپټ ریویژن دی. دا ما یو اپ د خاطره دغه کړی او یو اپ مې چا د جوړو د هغې د خاطره. که تاسو غواړئ چې دا شیر کړئ، د دې نه چې درې بټنو باندې کلیک کو، ډراپ ډاون راغی، دې نه تاسو کولی شئ چې دا شیر کړئ. سٹارټ ا ګروپ چیټ کولی شئ چې ګروپ چیټ وکړئ. یو کمپنۍ کې کار کوئ یا خپل ټیم هم دی، خپل کارمندانو ته دغه ورکوئ، هدایت ورکوئ، یا کوم ټیم کې کار کوئ، نو هغې کې تاسو همداسې سٹارټ چیټ ګروپ دی. هغې کې مکمل هر څه ټول یو ځای، لس، دولس، شل، هر څومره کسان چې ټول په همدې یو ګروپ کې او ټول یو بل چیټس یعنې یو خبرې دي. دې نه رینیم کولی شئ او موو ټو ا پروجیکټ، نوی پروجیکټ جوړوئ، زوړ پروجیکټ جوړوئ. الریډي کوم پروجیکټ چې تاسو سره هغه ټول تاسو کولی شئ چې ګورئ پن، چیټ، ارشیف دی او ډیلیټ دی. ټول کارونه دې ځای کې رینیم باندې به کلیک کړو چې پروجیکټ رینیم کوئ. امیزان مې ولیکو، دا به زه رینیم کوم. امیزان نه پیډ میډیا بجټ سپلیټ. صحیح دی. دا یو ما څه د خاطره جوړ کو چې دا زه میډیا د خاطره یعنې امیزان د خاطره کوم بودیجه چې سپلیټ کوم او کاږم هغې د خاطره ما جوړ کو. صحیح دی. تاسو هر څه جوړولی شئ، صرف دا ما اګزامپل د خاطره تاسو ته وکارو چې تاسو ورباندې ښه پوه شئ. دلته به اوس راشئ سرچ کې، دې نه سرچ کولی شئ. نوی چیټ تاسو پخوانی کوم هغه چې کړی هغه تاسو سرچ کولی شئ. دلته دا وګورئ تاسو په میک استفاده کوئ، نو میک کې به تاسو کمنډ کې به استفاده کوئ او که وینډوز استفاده کوئ څوک هغې د به کمنډ هغې کې کنټرول دی. دې کې کمنډ دی میک کې او په دغه کې کنټرول دی. کنټرول کې به استفاده کوئ، تاسو ته به سرچ بار راوړي، شارټکټ دی. او که نه تاسو چې کلیک کوئ دا وګورئ مکمل راوړي، هغې باندې چې کلیک کوئ تاسو خلاصوئ. او که نه چې نه درځي درته صرف کمنډ او کې او کنټرول کې په وینډوز کې. صحیح دی. نو دلته موږ تاسو ټیګ لاین لیکوم او ټیګ لاین کې دا وګورئ ما چې کوم کارونه کړي او هغې د خاطره ما جوړ کړي هغه ما ته راویستل مخکې. دلته ایمیجز دي موږ سره نوی چیټ
کم چیټ چې تاسو کړی هغه نوی چیټ ته تاسو ته برابرې نوی چیټ کې تاسو درخای سرچ ته ایمیج ته او اپس دي او دلته ډیپ ریسرچ ده او کوډکس ده دلته تاسو کولای شئ چې نور اپس هم راوړئ زه تاسو مخې ته چې لاړو درخم څنګه تاسو کولای شئ چې نور اپ دي چې تاسو خپل راوړئ او ولې کوئ هغه موږ تاسو سره ایکسپلور کړی ایکسپلور زلګرو تاسو ته درخم دیزنه پروجیکټ بهترینه کار ده ولې چې دا کم کارونه چې تاسو غواړئ اټومیشن کوي باید خپل پروجیکټس جوړ کړئ په کم پروجیکټس کې څه غواړئ څه وشي که تاسو امازون سیلر سي امازون د خاطر به یو پروجیکټ جوړ کړئ که تاسو ډراپ شپر سي ډراپ شپر د خاطر به که تاسو تاسو انویسټر تاسو لانګ ټرم شارټ ټرم ارڅ چې کوي دا غي د خاطر به بیل پروجیکټس جوړوي ولې تاسو کار کې اسانتیا راوړي یو دویم په داغي کې دقت سره کار کوي ول چې الریډي هغه تاسو برابر کړي آیار کړي دا ډیر مهمه ده دا باید تاسو ورته وکړئ که تاسو غواړئ چې چیټ جی پی ټي تیزی باندې تاسو کارو کې دا مهمه فنکشن ده نو دا باید موږ تاسو وکړو د دې نه موږ تاسو کولای شو چې نیو پروجیکټ دلته وګورئ که تاسو پروجیکټ جوړ کړی هغه پروجیکټ دلته تاسو راخاري کنه د سره تاسو کولای شئ چې جوړ کړئ دا وګورئ انویسټمنټ هوم ورک هر څه په اړه کې جوړ شوی دی رائټینګ ټراول څه چې دي هغه پروجیکټس ما دلته وګورئ تاسو خپل هم کولای شئ چې وې ګورئ نو دې نه کولای شئ چې انویسټمنټ پروجیکټ چې جوړ کړئ هغه باندې به کلیک کړئ تاسو باغی داخل کوي سي او تاسو معمولی چې لیکئ تاسو مکمل د انویسټمنټ صحیح طریقې سره لوجیک باندې هر څه معلومات ته طرف کوي او ریسرچ طریقه به اسانه وي کار به په تیزی کېږي تاسو کولای شئ چې امازون د خاطر یو هغه جوړه اف بی ای او د نه کریټ دا د خلاص پروجیکټ جوړ شو هغه کې به مکمل پرومپټس ورکړي هر څه بولور کې ډیټیل سره فایلز هر څه ډک به کې خپل بزی کې به پرې دی دې نه بعد موږ تاسو لرو دلته دا وګورئ تاسو دلته سورس فایل already ما پکې ایخي دي زه په ځای کړی مې دي تاسو کولای شئ چې ما یو دانه ډیلیټ کوو نه خو نور مې پرې خېدي تاسو کولای شئ چې سورس فایل د کوم ځای نه راوړئ صحیح ده امازون باندې به کلیک کړئ سورس فایل باندې به کلیک کړئ دا وګورئ ما سره هغه فایل سي صحیح ده دې کې دا فایل ټول تاسو ښکاري دا وګورئ کلیک دلته به هغه زه خپل دغه ته وړم دا به زه ډیلیټ کوم ریموو وکم ریموو کولای شئ یا پرې دمه هیڅ ضرورت نشته چې ریموو وکم کنه ریموو کولای هم شئ دې نه سورس ته شئ هلته تاسو ته پاس لیکل اډ سورس دیز نه کولای شئ چې خپل د کمپیوټر نه یو فایل راوړئ چې هر څه فایل که تاسو د انویسټمنټ فایل که تاسو د امازون د څه د خاطر چې فایل تاسو جوړ کړی هغه غواړئ تحلیل کړئ سمرایز کړئ یا تاسو غواړئ چې باقي کې اضافه والا راوړئ کمواله راوړئ چې هر څه کوئ تاسو ډریګ اینڈ ډراپ کولای هم شئ او کلیک هغه دلته راوستل هم شئ دې نه بعد موږ تاسو سره دا زلیکمه دغه یو فایل ده زلیکم سمرایز د ټاپ performance channel and highlights and any budget of the FBA صحیح ده دا مې ولیکو دلته به موږ تاسو انټر کولو نه به بعد موږ تاسو ته چې کوم معلومات راکړي د ټیبل په شکل کې به سمرایز کی او رابطه کی صحیح ده دلته وګورئ ټول معلومات موږ تاسو راکړه اوس دې نه موږ تاسو کولای شو چې خپل ځان د خاطر کم ورژن کې غواړي نوې اپډیټ کې او کو بخانی کې اماغه به موږ تاسو دې نه انتخاب دلته به زه اوس راشم انفینیټي انتخاب تھنکینګ انتخاب کنفیګریشن کې کلیک کې کنفیګریشن کې نور ډیر ماډل سي انفینیټي 5.3 ده تھنکینګ ماډل کې 5.4 ده او دیزه کې انټيليجنسي دا مکمل تاسو دیز نه پیدا کولای شئ دا ویډیو ما تاسو ویل چې زه ځکه جوړوم چې تاسو ور باندې اول په بټنو باندې پوي کوم چې په کم ځای کې څه موقعیت لري دیز نه کولای شئ چې هر یو تاسو پکاري لیټیسټ چې کوم یو اپډیټ راغلی دی اوس په فلحال 5.2 ده 5.2 انتخابولای شئ هر یو چې انتخابوي انتخاب کړئ نو سټانډرډ ایکسټند کوم یو تاسو دیز نه ټول هر څه پیدا کولای شئ چې د چیټ جی پی ټي کوم ورژن تاسو انتخاب کړئ او په کوم یو باندې کار وکړئ چې تاسو ته بهتري تھنکینګ ماډل کې ډیپ ریسرچ کوي یو څه معلومات زیات دل درکړي خو یو څه وخت نیسي یو څو ثانیې نیسي او معلومات دل ډیر په دقیق درکړي او نور چې دی لږ تیزی باندې کوي او معلوماتو کې لږ معمولی شانتي انده کا شانتي اشتباهات دا به زه کلوز کوم او دې ځینه به دا وګورئ د ټیبل په شکل کې مې سمری ورنه وخت او ټیبل شکل کې دا کاپی کوم یا ایډیټ کوم راځي پنسل باندې کلیک کړئ تاسو ایډیټ کولای شئ دا به زه ریموو کما اوس لیکما انسټیډ اف summary break the data into a table show channel spend and ROI د دې په شکل کې به موږ تاسو ته راخی ګورئ
ما اوس دې کې مهمه بل پوینټ هم تاسو وایم چې موږ یو ریسرچ مخکې کړو هغه 2 پاڼې شولې دلته تاسو کولای شئ وی ګورئ دینا کلیک چې کوي یو پاڼه او 2 پاڼې هر څونه پاڼې ریسرچ هم کړی هغه ښکاري دا ما سره مخکنی پاڼه وه صحیح ده او دلته چې کلیک کوي دا د اوس 2م پاڼه ریسرچ یو ریسرچ کوي باید دې باندې تاسو پوه شئ خلک صرف یو عادي پرومپټس لیکلو باندې پوه شوي دي وایي چې فقط یې همدا دی نه چیټ جی پی ټي کې ډېر زیات کارونه نور کېږي او څومره چې موږ تاسو مخې ته ځو هماغومره به زه تاسو ته یونیک او سټرونګ ټیکنیکل سکل درښیم او تاسو به هماغومره قوي کوم دلته نه کولی شئ چې سکرین غټ کړئ او مکمل صحیح انالایز کړئ صحیح ده دلته موږ تاسو راځو امیزون هغه دلته درښیم چې دا ما ورباندې ریسرچ کړی خپل ځان د خطر راسې چې زه تاسو ته یې دروښیم دلته اف بی ای ده اف بی ای په باره کې چې کوم سرچ ما کړی هغه ما ته ښایي دې نه کولی شئ چې ډاونلوډ یې ما هغلته ډاونلوډ هغه هم دی ډاونلوډولی شئ او دې نه کاپي کولی شئ او دې نه سورس ته ښایي او دې کې چې د برانچ نیو چیټ دا په برانچونو کې نوی چیټ موږ تاسو خلاصوي که غواړئ که نه تاسو میوزیک کې مصروف اوسئ شور زیات دی یا کار کوئ یا ستاسو توجه ورته نه ده زه چې کله خپل آډیو بکس اورم یا کوم کار کوم هر څه باندې او کوم ریسرچ چې مې کړی هغه ریسرچ چې بېرته اورم نو زه راځم ریډ لاؤډ باندې کلیک کوم خپل پروجیکټس باندې هم کار کوم خپل هر څه باندې کار کوم او کوم ریسرچ چې ما کړی د څه په باره کې هغه ریډ لاؤډ باندې کلیک کوم او په جیګ اواز یې زه اورم دا طریقه دې نه موږ تاسو کولی شو چې ټیمپرري چیټ انتخاب کو چې کوم یو موقتي چیټ دی هغه موږ تاسو ته دې نه انتخابېږي ټیمپرري چیټ دا وګورئ کم چیټ چې تاسو کو فقط یې همدې کې کېږي او دې نه مکمل ختمېږي نور نه پاتې کېږي هغه کوم هسټري تاسو ته نه پاتې کېږي دې خاطره دا ټیمپرري چیټ انتخابولی شئ که غواړئ داسې خو ټیمپرري چیټ ښه نه دی که تاسو یو ریسرچ مهم وکړئ او هغه بیا تاسو غواړئ چې آینده کې وګورئ بیا به تاسو ته نه معلومیږي او نوی شی پیدا کولی دلته نه تاسو کولی شئ سٹارټ ا ګروپ چیټ مخکې مې تاسو ته دروغو دا بل ځای کې او دې ځای کې هم ګروپ چیټ تاسو کولی شئ چې د دې نه خپل ځان نه خطره تاسو کمپنۍ لرئ خپل تاسو سره 10 کسه دي یا 50 کسه دي هر څومره دي هغه غواړي چې ګروپ چیټ کې اډ کړئ هغې دې هماغه پروجیکټ باندې کار کوي د هرې مسلې د خاطر چې کاروئ ټول هغه یوز کې راغونډېږي یا که تاسو کومې کمپنۍ کې کار کوئ تاسو خپله یو کمپنۍ برخه اسئ نو هغې دې هم داسې یو ګروپ چیټ لري اے آی نن سبا په هرې کمپنۍ کې کارېږي داسې نه دی چې په کمپنیو کې اے آی نه کارېږي اے آی نهایي زیاته کارېږي چې هر انډسټري نه په هر ځای کې نه اے آی استفاده کېږي نو دې نه کولی شئ چې هماغه چیټ ځان د خطر برابر کړئ دا آینده کې زه درښیم اوس دا ویډیو ډېره اوږدې کې د خطر دې نه تاسو کولی شئ چې خپل سیټینګز وګورئ دلته زه تاسو ته سیټینګز مهمه سیټینګز درښیم او مهمه سیټینګ باندې پې کوم برله صافې پلس ما سره پلس دی زیاته استفاده کوم زیات پروجیکټس لرم زیات کارونه لرم د هغې د خطر پلس استفاده کوم دلته کولی شئ چې اډ انادر اکاونټ بل اکاونټ ځان سره اضافه کولی شئ اپګریډ پلان اپګریډ کولی شئ نور هم اپګریډ کول غواړئ نور هم اپګریډ کولی شئ ټول پلانونه دلته ښایي پرسنلایزیشن دې کې خپل په طبیعت باندې چیټ جی پی ټي عیاروئ تاسو ته به مکمل ستاسو په طبیعت باندې چیټ جی پی ټي کار کوي بل به هېڅ نه څه چې تاسو غواړئ هماغې طریقې باندې به کار کوي او هماغې طریقې باندې به تاسو سره مخې ته ځي لکه بالکل چې ته خپله دې طریقې باندې به تاسو عیاره شي چیټ جی پی ټي نو دلته سیټینګز دي دلته لاګ اوټس بالکل ختمه اخراجي ځان او نه اخراجي راځي موږ تاسو د پرسنلایزیشن ولګورو دلته به زه کلیک کوم دلته موږ سره جرنل دی نوټیفیکیشن دی او دغه پرسنلایزیشن باندې چې کلیک کو دې کې بعضې سیټینګ باید لازمي تاسو کوئ که تاسو غواړئ چې ما سره سټارټ واخلئ او سټارټ اخلئ دغه فارم چې کوم سکرین باندې ښکاري همدغه تاسو خپل ځان د خطر هم ټایپ کولی شئ او اخیستلی شئ که نه تاسو خپله یو پرومپټ جوړولی شئ او خپله یې لیکلی شئ نو کوم چې ستاسو طبیعت دی دا به تاسو ته ستاسو په رقم باندې لیکنه کوي اتوماتیکلی زه اے آی سټارټ اپ فاونډر یم ما دا لیکلي ما ته همدې طریقې باندې څوک ډاکټري څوک انجینري د انجینر په ترتیب څوک چې په کم فیلډ کې ځان د خطره په هماغې ترتیب باندې جوړ کړي بیک اینډ کې دا ورکول کېږي دا اے آی ته تاسو رهنمایي کوئ ګایډ ورکوئ تاسو دې ته وایئ چې ته باید ما ته دا کار په دغې طریقې وکړې نو تاسو ته په هماغې طریقې باندې دا کار کوي دې د خاطر دا بیک اینډ کې ورکول مهمه دي دلته ډیفالټ دی مور دی او دې نه کولی شئ ډیفالټ مور هر یو لري تاسو کوم چې ما کلیک کړي هغه کلیک کوئ کوم چې مې نه دي کلیک کړي هغه مه کلیک کوئ صحیح ده دې نه هم ډیفالټس دي او ډیفالټ پروفیشنل دی فرینډلی دی دا چې تاسو کم ټون کې غواړئ چې تاسو ته معلومات درکړي پروفیشنل ټون کې فرینډلی کې خو البته که کمپنیانو کې کار کوئ خپل کلاینټس لرئ شرکت لرئ
باید پروفیشنل موډ کې وساتئ ولې چې پروفیشنل موډ تاسو ته پروفیشنل معلومات درکوي او که تاسو فرندلی وساتئ تاسو سره داسې بعضې لغات داسې بعضې جملې پکې استفاده کوي بعضې کارونه تاسو ته وکړي شاید هغه تاسو ته خوند بهتر نه کړي نو دې ځینه موږ تاسو دا سیټینګز کولی شو دا موږ تاسو چې پوره کوو کسټم انسټرکشن یعنې ستاسو په طبیعت باندې کسټم انسټرکشن جوړ شوی دی څه رقم چې تاسو غواړئ هماغسې استفاده کولی شئ دلته ما خپل نوم ورکړی دی دې پسې ما لیکلی I am a startup founder building a productivity tools زه همدغسې ټولز برابروم ټولز جوړوم خپل ځان د خطره خپل مشتریانو د خطره مختلفو کارونو کې زه دا استفاده کوم دلته ډیټا موږ تاسو دا ډیټا مهمه ده ګوره که تاسو خپله خصوصي ډیټا ورته اپلوډ کړئ هغه باید چې ته لاړ نشي سرور ته لاړ نشي د ډیټا د چیټ جی پی ټي اصلي د چیټ جی پی ټي اصلي سنټر ته لاړ نشي که لاړله هغه که څوک سرچ کړي آینده کې ستاسو ډیټا لیک کېږي د دې خاطر د ډیټا کنټرولز مهمه ده دې نه تاسو کولی شئ چې ډیټا خپله کنټرول کړئ ریموټ براوزر ډیټا دا آن ساتئ آن یې ساتلی شئ که نه آف کوئ آف کولی شئ خو زه آن پرېږدم دا شیر لینک شیر کولی شئ شیر که غواړئ هغه مینج کولی شئ که نه یې غواړئ چې شیر شي هماغې ځینه کلیک کوئ بندوئ یا ارشیف هغه کولی شئ ارشیف آل چیټ ټول غواړئ چې ویې ساتئ ډیلیټ آل چیټ ټول ډیلیټ کولی شئ ایکسپورټ ډیټا کولی شئ چې ایکسپورټ کړئ ډیټا مکمله د دې ځینه او دا زموږ او ستاسو د دې معلوماتو او دغه وشل صحیح ده دلته موږ تاسو سره اوس موږ تاسو مهمه فنکشنالټي ته راغلو ایکسپلور چیټ جی پی ټي دلته موږ تاسو چیټ جی پی ټي ایکسپلور کولی شو چیټ جی پی ټي باید موږ تاسو ایکسپلور کړو صحیح ده دغه ایکسپلور کې چې دلته ډېر نور اے آی اپس دي باید هغه هم وګورئ دا ما تاسو ویلو چې زه تاسو ته درښیم او اوس موږ تاسو هغه به وګورو دلته به ولیکئ څه ایډ کاپي دا به زه ویزرډ دا به زه تاسو ته درښیم صرف دونه دا دله درښیم دا ډېر یو مهمه اپ دی دا به زه تاسو ته درښیم دې ځینه کولی شئ چې ځان د خاطره اډ کړئ کوم یو دی دا اپ دی تاسو دا کولی شئ چې بک مارک کړئ ځان د خاطره که نه یې غواړئ هېڅ ضرورت نشته خو ما بک مارک کو هغه دی ما سره اډ کاپي ویزرډ راغی دې ځای کې بک مارک مې کو او دې نه زه زیاته استفاده اخیستلی شم رایټینګ کولی شئ پروډکټیویټي غواړئ چې څه غواړئ پروډکټیویټي غواړئ پروډکټیویټي ریسرچ انالایز ایجوکیشن د څه په باره کې چې غواړئ ما چیټ جی پی ټي تاسو کولی شئ چې خپل ځان د خاطره به چیټ جی پی ټي زه چې موږ تاسو چې آینده کې مخې ته ځو دې کې به تاسو ته زه دا طریقه درښیم چې تاسو کومه څه کولی شئ خپل ځان د خاطره یو چیټ جی پی ټي برابره کړئ خپله یو چیټ جی پی ټي ولرئ او مکمله ستاسو په رهنمایي باندې روانئ او ستاسو په کنټرول کې اوسي دا طریقه به زه تاسو ته درښیم دلته موږ تاسو سره وګورئ customize a version of ChatGPT for a specific purpose دلته هر څه چې تاسو ورکوئ هغه ورکولی شئ 3 ډاټس باندې ډیلیټ کولی شئ او پنسل باندې ایډیټ کولی شئ زه یې ډیلیټ کوم دا آینده کې به موږ تاسو جوړ کړو دا به برابر کړو دیز نیو چیټ موږ تاسو سره راغی دا موږ تاسو سره ما تھنکینګ کې ډیپ تھنکینګ ته ځي او یو څه وخت نیسي تاسو ته مکمل دقیق معلومات راوړي او که نه تاسو کولی شئ چې دیز نه وایس باندې خبرې وکړئ وایس باندې تاسو ته به جواب درکوي که تاسو صرف وایس باندې خبرې کوئ ټیکسټ تاسو ته به دیز نه درکوي او دیز نه تاسو کولی شئ چې خپل ټیکسټ انهانس کړئ او نور هم ښه کړئ انټر ا پرومپټ ټو امپروو وذ ا کویک بالټس دې سره ښه کوئ او جوړوي تاسو څه رقم چې تاسو غواړئ هماغې ترتیب باندې دا برابرولی شئ نو دې ځای کې نو دا زموږ او ستاسو د اے آی په باره کې معلوماتو او د چیټ جی پی ټي مکمل بټنز مې در وښودل نو مخکې به موږ تاسو باقی مانده کار کوو او نور به هم ځان ورباندې صحیح نو که غواړئ چې داسې معلومات تاسو نور هم حاصل کړئ او تاسو ښه پوه شئ د اے آی په دنیا باندې تاسو زما چینل ځان سره فالو کولی شئ او نور خلکو سره هم شریکولی شئ چې هغې دې هم د دې فرصت نه ګټه واخلي